طالبانو سره وخت هم تیر کړی دی، سره ډیر وخت پاتې شوی. دغه د افتخار دی دا کومې خبرې چې وکړي اوس که دی وکړي سویل غواړي نو زه به له ده سره خبره وکړم، خو ته دې مایک خلاص کړه. افتخار بخیر. افتخار صاحب خویه جوړی بخیر ست کړه انډوران مخکې خیر تخته په دې مشکلات نشته. تر څو وخت پورې دې له اسلامي امارت سره تیر کړي اوس چېرته اوسې په کوم ځای کې؟ څلور کاله مې اسلامي امارت سره تیر کړي. ښه، او د اوس په باره کښې پوښتنې ته ضرورت نه شته، نو چا چې کوم سوال جواب دی هغه را سره بس وکوه. صحیح ده، بلکل. د اوس نه، د پخوا زمانې پوښتنې خو به اجازه وي. پخوا هم زه وایم چې ضرورت شته نه، او زه به صحیح صحیح دقیقې نشانې در کوم، ته ځان به ته معرفي کړه د کوم ځای نه. ګوره، ما تا به د پخوا زمانې باندې لږ سره وغږېږو، د اوس حال نه در چې غواړم. پخوا تا څنګه وخت تېر کړی، له چا سره تېر کړی، په کوم ولایت کوم ورسره کښې چا ته منډلی دی؟ ارګون هغه قاري محمود د زیروک مسلم یار دی. دا خبره راته وکړه، یوه دا خبره راته وکړه، د خو د پکتیکا ولایت والي دا تېر کال څوک و؟ دا دوه کاله مخکې څوک؟ دوه کاله مخکې پراغه و، دوه کاله والیتوب و. کور ودان. او دغه تېر کال کوچي په نوم راغلی وی د غزني و، خو ما ارتباط نه و سره، زه دلته وم شش کاله اوس مکمل تفصیل درم کنه بیا تللی. د غزني نه، کندهار د اوسنی والي د کندهار. البته پیراغه اوس چېرته نه ده؟ اوسنی والي د لوګر ده. نه دی لوګر؟ نو هو زه دومره ارتباط نه لرم، اوس ما دا اړیکې را کړي دي، خو دسدقیق معلومات تاسو د لګۍ د چا په لاس کښې ولا دغه راته ووایي وړه که خدای دې وکړي چې دا نور ملګرو باندې ما ته خبرې بوج نه شي. خبره وکړم، ګوره وروره، زه چې دلته راغلی یم د مشکلاتو نه راغلی یم، مشکلات نو زه واضح ځان نه شم واضح کولی په دې. ځان مه واضح کوه راته، دومره راته ووایه د تا په سر چې مشر و دلګۍ مشر هغه څوک و؟ علي موري صاحب د کوم ځای ده؟ د کوټې ده. دا بیا د کندهار یم خو د کوټې و. دروغ وایي والله په بالله، که دا سړی زه پېژنم، دا ستاسو خپل سړی ده، دا بیا هم درته ویم زه یې نه پېژنم چې دا څوک دی. طالب جانه، بله کومه پوښتنه لرې؟ که زه پوښتنې شروع کړم په تا باندې. طالب جانه، ستا غږ نه راځي. یو دوه پوښتنې لرم، او د دغو جنجال هسې هوایي در وره لکه فلم چېډه کوي. نه، هغې پوښتنې وکړې، دې هلک ټول جوابونه ورته ویلي دي. نه، دا یو پرې دواړه چې ایسته کښېنو خبرې له چا سره کوې بیا؟ مقصد دې څه دی؟ نو واوروره، داسې خبرې چې یو څه شی سړی ورنه زده کړي نه، دوی خو لاسې اوس خو دا مهرباني وکړه نوید جانه، ته تا د موږ څه زده؟ یو دوه پوښتنې دي دومره مخکې مې هم جانه کړي دي، اوس یې ته جواب راکوې. مهرباني وکړه، ته مهرباني وکړه چې موږ دا تا پوښتنې اورو. معلومات نه لرم، نو بس تاسو نه مې ځکه پوښتنه کوم. صحیح ده، مهرباني. نو د نجیب حکومت چپا شو کنه وروره، مجاهدینو چپا کړې کنه، نو هماغه دې وخت کښې طالبان را پیدا شول، جنګ شروع شو. دغه اوسنی جنګ هماغه جنګ ده وروره، تر اوسه پورې وکړه او که بیل څه بل رقم څه ده او که هماغه ده څه رقم ده. او بله یوه پوښتنه لرمه کنه، چې طالبان وایي کنه چې ټول جنګ یې د همدې په خاطر ده چې زمونږ اسلامي دولت غواړو، آیا داسې نه کېږي چې په خپل ولایت کښې د اسلامي دولت لاندې خپل ملک ته، خپل کلي ته، خپل ولایت ته خدمت وکړو او پنجابۍ هم پرېنږدو، بل څوک هم پرېنږدو؟ دا دوه پوښتنې نه مې دي، مننه وروره. بس ډېره زیاته مننه وروره، جواب به تا ته راشي لاندې پیش ته لاړ شي، جواب به تا ته راشي. تنه دغه کس چې ما راوړی دلته مې کېنولی دی، دا مې په څه شو افتخاره څه شوې وروره، بېرته راشه. افتخاره غلطۍ کښې افتخار ما نه ووتو، ما هغه ایستو غلطۍ کښې افتخار. تر څو پورې راځي، تر هغې پورې به زه دغه ورور ته ووایم چې ګورئ، چې په کومه ورځ باندې چې څومره ما ته د تاریخ معلومات ده، چې په کومه ورځ باندې دا ګلبدین زمونږ غږ اورې، مایک دې خلاص کړه. وو غږ راځي. هغه افتخار ما نه غلطۍ کښې وغورځېدو لاندې، افتخار که دلته یې راشه بېرته یې راواخله. زه راخلم، هغې ته زه په دې چې
اما غیز ما بن لایف کو ما لایف نکو نن ز قلار زما زرو مال گرب استراتو کو او نن چې ز لایف راغله ما تنا د افتخار د پر عالم چاغي ما ته زنګ وه ما ته ویل چې خانه سو پورورا ز پر ډیرو سخت مشکلاتو کې ومه او د سیده سیده حساب د خلک شدی دا د اسلام په نوم باندې زما استاد دینم خرابې او زما استاد ملکم رانی نو مورتی علی سید ضرور شه دا خبره مال خپل وکوي زې کوم وی ته هر رقم سوال دی ورنده ته دا ول سوالو سوالونه ته نوکل جواب در کو دے دے بولیاں سوالونه ته نوکل جواب دا ټول در کو کنا ما دې جانو خان یوسف ان نوید جانو کو سو کا میل ما یې سوال وک او یې ویل چې ما دا سوالونه ډیر ځای کړی دی نو خدای دې وکړي چې زړه ته جواب ورکم او دې سر خلاصي یوه ستر څه چا ما ته جواب نه درا کړی بالکل ګوري د افغانستان جنگ چې څومره ماته معلومات چې په کوم ورځ دا ګلبدین دغه سپکه مورز بټو دی دغه جنگ خشته بټو شي دا دی بنظیر پلار ذوالفقار علی بټو دی دغه جنگ خشته یغی شي دا بالکل او دیغه دی جنگ سکو ماسکر دی دی وطن دی دی وطن په بربادی کې شي دی بټو کوم ماسکر دی یغو اسکرو کې یو وسم دغه دل مشتره ناست ناست بالکل دا ټول دی بټو اسکر دی لغی ورځی یونی سا سی دی نجیب حکومت چا ډنګ ډاکټر شهید ډاکټر صاحب شهید ډاکټر نجیب الله سی چا شهید ک اغم دی بټو اسکرو دانون سی سوک جنگیزی دغم دی بټو اسکر دی او دا وسی دل تل مشتر ناس ته شه افتخار صاحب باندې سوالونه کول دا وسی یو منټ غوژونی سمایک بند ک یو منټ زه بل سړی ته جواب ورکوم تا ته بیا پتا باندې خپل سوال کوم نو تر دانون اورځی پوری سومره خلک په دی وطن کې جنگیزی دا ټول دی بټو اسکر دی دی بټو نه ورستا دی ضیاء الحق اسکرو ضیاء الحق نورسته دغه شي راځه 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 نون دی عمران خان او دی شاه محمود قریشی تر امر لاندې کار کوي او ډیر وخت کاری شي وکړو دی جنرال امید ګل تر لاس لاندې کار وک خدای دی وکړي شي غو چا کوم سړی دا سوال کړی دی غو سر په اخلاص شوی زندباد خب ک دا د جبلو نه دا خپل سړی دا شهید کی مولا مسعود اکشه لګول لاله شهادت قبول کی د طالب جان ته په بل نفر باندې سوالونه وکړو یغه تا ته صحیح صحیح جوابونه درکړو ټول او ته ماشاالله اوس کوم سوال نه لرې دغه نو سوال مې ورسره ده خو ته کوم سوال ته ماشاالله ډیر پوه سړی مې راته ښکاری زی تا سره بلیش کله باسم خوند وکي ولې چې لیش کې پورا ته ښکاری جاري تاله سوالو چې اندازه ماته ولګېدل شي با شعور با سواد سړی دا ته ما سوال ته شت جاهل اے دا درته وی چې با سواد او با شعور سړی ته خاله خپل سوال وکوه نو خو ما درته ویل چې ماته با شعور با سواد سړی ښکاری دی تا ویل نه نه یعنی جاهل دی با سواد نه با شعور نه دومره نه دی په پستر غمره ته ګورم ماته به ولدی باندې خبرې سره مې په شمسه شمنه نه دا درته وی ما میډیا باندې سوال پروت ما دا سوال پټولو دي تاسو په اماراتیانو باندې کړی دا دی بټو پاس کرو باندې شي طالبانو د شرعي نظام دا وکړی و او شرع ظاهر منی ولی ملا محمد عمر خان نه حاضر او بربانی بس یو دغه جواب راک بیا به بل دربانی وک ګوره ملا صاحب سی او کاله خلافت وکول حاضر لا څنګه وي د ته له بهرنی مملکو چې ګوره خلک راغلي دي بیا یې په کندهار کې سیدی و ګوره د بي سي راډیو خبريالانو خبرې وسم د پرتی دي نه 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 وژن سره یو منټ تاسو وخت درکوم وخت درکوم ته یې چې وکاله حکومت او خلافت او سلطنت او سیده و پتا و کالو کی د بي بي سي راډیو هیڅ د منلو وړ نه د دای دی بي بي سي د راډیو ولسم شرنو دا و کالو کی سور له اخترونه تیری سور له وژن راډیو زنه امه نه ما وژن سي ما معلوم دي دلایده یو داس نه ده ما سوال مخ لري وادم نه سابې دلایده طالب جانا طالب جانا د ما کلیوالو نه دلیدله یعنی خالد تا دي کلیوالو ولسمشیرو د ټول افغانستان ولسمشیرو وکاله د تا په خلقیا وکاله د په افغانستان کې ولسمشیرو په وکالو کې سور له سخترونه راځي سور له سخترونه ها وکالو کې سور له سخترونه راځي په دایو د اختر په منځ کې دای چانه ولید د استقلال پرز دای چانه ولید په روزمات دای چانه ولید په ار کې دای چانه ولید دا سخیل ولسمشیرو خالد تا کلیوالو لیدله یاتي دای بزمنم یما کلیوالو نه دلیدل یا ادم
ما کلی گورا دیما مسیا د طالبان مس مسیران دی حتا گروپ مشران داس گروپ مشران دغه مالند سید لیدا یوازې په هغه باندې ده بل په لیدلو باندې د سلطنت خبر است کوي هغه کم تو اول ارتناتو دی هغه اصلا جاي کندهار وو په کندهار کې ټول وخت کندهار کې شپ کندهار کې دی اصلا جاي وو ولی دای د اختر په مانځ کې چانه ولید ولی دای چیر ظاهر شرخ ظاهر منی شرا دا ګوره ته خو دې ظاهر ته ګوره اول دې ما بچان نه کوم بچان کوم دغه کوم بچان نه نور زه خلافت نه کوم نور زه امریکا ته دې زندګی نه کومه بچه هی من لکیگی دی طول بچه هی به هر زاکی من لکیگی بل تاسی دا سوال رو شوی سوال رو شوی سوال من لکیزی یعنی تسی وزدل تا شایدی هایی تسی شایدی هایی پا ما بانیش تا شایدی هایی شمسا ورا یوم لگ وزدل نیستا لیم ولس دا ادعان نه کمی ولس دا ادعان یو ملت غوژو نی سبب ورا زو لس یم کزو سو کیم زو لس یم سیده زی ایم سینو ما دی فرد دی ولس سرنګ فرد نه دی ما ټول کلی نه دلی دلی دی ما ټول ول سوالی نه دلی دلی دی ما ټول ولایت نه دلی دلی و ل دا یو ته او فرد دی دی دا که یو من سره په هغه وخت کې و و طالب جان خو ته ملت صاحب زی وا خبره کوم او بخیه زی ګوره دی ما زو بی خیال شلم یاو شته ورسیده د خسرې ته نہ دوه سالي ګوره ګوره ما ته خلک ګوره نه شي دا یو زه ګوره زه دې زه په اصولو د نه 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 نستاولین بلا وکم قطع عند بزو دا شی خبره ولا کما سیادی طالبانو په خلاف یا د دولت په خلاف یا د ملا صاحب عمر په خلاف د دغه پر نه زړه کومه چې کالا کارنل صاحب امام دغه دی عبد الصمد مولوی عبدالستو ته خبر نه دی تاریخ وګوره تاریخ ته مراجعه وکړه جاب عبدالسامد او ملا عمر په مابین کې سکل انتخابات کېدل سره منځ تاسو ته ورته خبرې ګوره تاسو ګوره یو دا کار زوی خپل ګوره خوښ نه شي ټول نه